استغفرالله د قیامت نښې. تاسو ته زنانه تاسو ته چې کوم ښکاري دي چې کوم دي د دوو سړو سره واده کړی دی. د یو سړی وایي زه هم نه وم خبر چې دې بل خاوند شته دی او دا بل وایي چې زه هم نه وم خبر چې دې بل خاوند شته دی. نو آیا دا څنګه بیا خبر شولو او یعنې اوس به دا د کوم څه اوسېږي؟ د دې ټول حقیقت به زه تاسو سره شریکوم. راځئ تاسو اول دا ویډیو ما سره وګورئ، د هغې نه پس بیا موږ خپلې خبرې کوو. السلام علیکم ملګرو، زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری سید جانو. تاسو چې کوم ویډیو ما سره په دې سیټ باندې وکتله، دا یوه زنانه ده چې دې د دوو سړو سره واده کړی دی. نو څنګه چې تاسو دا ویډیو وکتل، دا ښکته پنجاب سیټ ته دا واقعه راغلې ده. کله چې د دې واده و، نو دا وایي دا سړي چې کوم دي دوی وایي چې زه هم نه وم خبر چې د دې بل خاوند شته دی، او دا بل سړی وایي چې زه هم نه وم خبر چې د دې بل خاوند شته دی. خو بس چې کله د واده ورځ وه، نو دغسې دواړه خاوندان په یو ځای باندې او دا ښځه یې په منځ کې ناسته وه. استغفرالله، ډېر ډېر زیات ناجایزې واقعې مو ولیدلې. نن سبا موږ د دنیا په لالچ کې دومره مخکې لاړلو چې زموږ نه آخرت مکمل هېر شولو. دې ښځې چې کوم دی د مهر دپاره یعنې د دوو سړو سره واده کړی دی او آخرت یې هېر و، دنیا دپاره یې صرف د دوو سړو سره واده کړی دی. ځان له یې د آخرت زندګي مکمل ختمه کړه، ځان له یې د آخرت زندګي مکمل غرقه کړه. ډېر زیات بدۍ کړي دي صرف د لالچ دپاره. دا یو سړی هم نه دی خبر چې د دې ښځې بل واده کړی دی او یعنې بل خاوند یې شته، او دا بل سړی هم په زړه کې دا وایي چې یعنې دې زما سره واده وکړو، بل خاوند یې نشته دی. خو چې کله د واده ورځ وي، نو دواړه یو بل ته خړ خړ بیا ګوري او د هغوی څخه داسې دغه الفاظ اوس نه وي چې هغوی بیا ووایي، ځکه چې دونه زیات د شرم مقام دی. الله د دې نه هر څوک وساتي. او دې ښځې چې کوم کار کړی، ډېر زیات بدۍ کړي صرف او صرف د مهر دپاره، لالچ دپاره. نو د دې مکمل مخنیوي وشي. دا ویډیو ما چې تاسو سره هم شریک کړم، ما له والله ډېر خندا هم راوسته او ډېر زیات خفه هم کړم. ما چې دا لا کم وخته موږ پاتې شو. نو بس دا ویډیو وه. د ویډیو کتلو ډېر زیاته مننه. سید جان اپیشل چینل سره هم سبسکرایب کړئ. اوس ما له راکړه اجازتو، د لوی الله په امان.